¿Ah? دا د سړی سړی خبره ده نو بعض خلکو الله له چیلنجونه ورکړي دي، هغه به الله جل شانو د خلکو په مخ کې بیا شرمي. بعض خلک الله جل شانو له چیلنجونه نه ورکوي، ګناهګاري خو چیلنجونه نه ورکوي. الله جل شانو به په خپل رحمت سره په هغې باندې پردې راواچي د قیامت په ورځ وبې بخي. دی وایي چې آیا زر زر اودس کول جایز دي که نه؟ مکروه لیکلي دي فقهاء کرامو چې زر زر اودس نه دي کول پکار. د هغې وجه دا ده چې ته په تادې کې زر زر اودس کې نو کېدی شي ځایونه دنه وچ پاتې شي، نو نقصان به وکړي. خان مکروه لیکلي دي فتاوی عالمگیر کې علماء کرامو دا خبره ذکر کړه. د کاسمیټکس کاروبار جایز دی که نه؟ بالکل خدای جایز دی. د سحر جمع چې ولاړ نو بیا په جومات کې سنت کول کولی شو که نه شو کولی؟ ګوره یاد ساتئ ځان سره، نوافل او سنت دا خلک په کور کې کوي. ښه، دا صحیح طریقه ده چې نوافل او سنت دا خلک په کور کې کوي. دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه وه. خو که بیا هم یو سړی راغی جومات ته د سحر جمع ولاړه وه، لکه په جومات کې داسې ځای چېره په هغې کې انسان د امام قراءت نه اوري، نو هلته بیا دله سنت کول پکار دي، په شرط دی چې ته پته چې زه به د اخري رکات اخري قدر رالاندې کوم. او که داسې نه، یا د امام قراءت اوري او یا د ته پته چې یاره اخري قعده نه شم رالاندې کولی، نو بیا د سنت پرېږدي. ښه، صحیح ده. لکه الله جل شانو قرآن کې سوره اعراف کې فرمایي اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، چې کله امام قراءت کوي بیا خاموشي اختیار کوي. ښه، پوهېږئ څه اختیار کوي؟ خاموشي. هلته امام صاحب هم لګیا یي، هلته تا خپله باجم سټارټ کړي دا خوند نه کوي. د ماسوتن مونځ په سفر کې څنګه کوو؟ بس فرض به صرف دوه رکعت وکړي او نور مونځ به وکړي. ښه، که ټایم د سری نو سنتو که ښه خبره ده، سنت په منزله بیا د نوافلو شي، ثواب دی پکې. نو دوه رکعت فرض به وکړي او دوه سنت به وکړي او وتر به کې، ځکه وتر خو مستقل مونځ دی. او که چېرته په امام پسې ولاړې بیا به پوره کې. زه په دوبۍ کې کار کوم، عالم دین یم. خدای وایي چې څوک تپوس کوي خو خپل علم رانه هېر شوی دی. ستاسو ویډیوز مې وکته، نور مې شوق راچوت شو دوباره زه داسې کولی شم که نه؟ دا خو آسان کار دی، بس ځان لږ محنت وکړه، پاکستان کې ځان سټ کړه، بیا علم وکړه، ښه واپس تازه کړه، بس مطالعه کوه، چېرته درس تدریس شروع کړه، بس ټیک پشي په خپله باندې. ښه، دا خو یېرېږي چې دا نه اړې. د دین اسلام څلور اصول دي: قرآن، حدیث، اجماع او قیاس. قرآن او حدیث خو پیژنو، خو اجماع، اجماع امت او قیاس څه ته وایي؟ قرآن او حدیث اجماع امت دې ته وایي چې یو مسله کې د امت معتبره خلک چوت خلک راجمع شي او یو فیصله وکړي د مسلې، دې ته اجماع امت وایي. او قیاس دې ته وایي چې کله یو مسله هغه واضحه په قرآن او په حدیث کې وي نه، او نوې مسلې او په دغې مسله کې یو علت وي هغه په قرآن او په حدیث کې په یو بله مسله کې وي، او د دې او د هغې حکم ته یو شان بیان کړي، ته قیاس وایي. ښه، که یو سړی جنوبي جنوب او د سحر د اذانه پورې د غسل مؤخر کړي، نو په دې د ګناهګاری کې بالکل نه ګناهګاریږي. خو هسې دا د طبیعت خلاف ته پاک خلک هغه داسې نه خوښوي. ښه، چې په ګندګۍ کې پراتی قضا شوي منځونه به ترتیب سره کوي که بې ترتیبه هم کولی شي. که پنځه منځونه د پنځو نه زیات نه وي، بیا په ترتیب سره کوي. که شپه کېږي نو بیا بې ترتیب هم کولی شي، ترتیب ساقط چې ختم شي. ما خوب لیدلی دی، په خپل خوب کې د خپل استاز لاسونه مې ښکل کړي او زه د مدرسې او طالب علم یم. د دې څه تعبیر دی او دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې الله جل شانو به تا ته ادب او علم نصیب کوي. ښه، دا یې مطلب دی. کاروبار بالکل ټف شوی دی او رشتم نه ملاوي کې، دعا او وظیفه راته وخایې. یاره بس کاروبار خو بس محنت کوو، بشو دی بل کار دپاره محنت کوه. محنت چې سړی کې بیا دا ټول سیزونه ملاویږي. البته د وظیفې او د دعا ویلې دي، د رشتې دپاره دا دعا وایه، د سورت فرقان اخره کې ربنا هب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرة اعین، دا دعا وایه. ښه، او بل کاروبار دپاره، نو کاروبار دپاره محنت کوه او سورې مزمل د هغې تلاوت کوه. ښه، کم سړی چې سورت مزمل تلاوت کوي روزانه،
الله جل شانو د ته مالداری نصیب کوي که هغه د زړه مالداری او که هغه ظاهری مالداری. که دې مالدار هم نه زړه مطمئن که پیسې او که پیسې نه ښه. د صفوان صفوان نوم دل څنګه دي او زوهان سمانه ده او د صفوان سمانه ده. صفوان خو کاڼي ته وایي کاڼي ته. صفوان نوم دل درست ټیک دي او د زوهان ماته پته نشته زوهان څه ته وایي. دا خو ماته د عربي ټکې نه ښکاري. سو وظیفه راته وښایه چې زه مالدار شم او نوکریم راته جل زر میلو شي. کم قوم چې د نوکری سوچونه کوي که نه دی همیشه نوکرانی ښه. بیا کم قوم چې د نوکری سوچونه کوي دی همیشه نوکرانی دی چرته مشران نشي جوړې دی. دا په ما ډېره بده لګي دا خبره چې څوک ماته وایي نوکری دپاره ماته دعا وکړه. صحیح ده. نو نوکری ما سره زهل نشته ځان له سغم د هغې وکړه. او بله دا چې ته مالدار شي نو مخکې مې درته وي سورت مزمل تلاوت کوه او محنت کوه ښه ده. خپل کاروبار د مسلمانانو چې کوم بیسک د معیشت ذریعې دي هغه دوه دي. یو تجارت ته یو زراعت ته نوکری خو سره د دین اسلام په تصور کې سره دا تصور نشته د دین اسلام د نوکری. کم ځای کې چې قرآن او حدیث نوکری ذکر کړي سه مجبوریت تحت ذکر کړي د سه مجبوریت تحت ذکر کړي. حضرت یعقوب علیه الصلاۃ والسلام د خپلو ماماګانو مزدوري وکړه ګډي بیزي ول سره ولې وي د سه مجبوریت د وجه. حضرت موسی علیه السلام د حضرت شعیب نوکری کړي و علیه الصلاۃ والسلام د سه مجبوریت د وجه هجرت یې کړو خپل ذهن تللو. د مجبوری په حالت کې قرآن او حدیث نوکری ذکر کړي ده. د دې نه ما سیوا ماته چرته نه دي میلو شوي چرته قرآن او حدیث کې نوکری تذکری. قرآن او حدیث کې یا د زراعت ذکر دی او یا د تجارت ذکر دی. او په دغه کې د مسلمان کامیابی د محنت پکې ښه. آیا داسې څه حدیث یا قرآنی آیت شته چې په هغې کې دا لیکلي شیطان روزانه د سمندر د پاسه خپل یو مجلس او خپل تخت لګی او د نورو شیطانانو نه کارګزاري اوري. آ په بخاري شریف کې دا حدیث دی ښه. روزانه شیطان کچهری لګی کچهری خپل یو تخت لګی او ګیر چاپیره دا ټول شیطانان دینه کارګزاري اوري. تا سکړي تا سکړي تا سکړي آیا ورته وایي ما په چا باندې زنا کړې وای ما صنعت شی ان وای استې نه دي کړي. تا سکړي ما په سړي شراب سکړي ما صنعت شی ان تام سنه دي کړي. تاسو چل کړې آیا ورته وایي رما خو څه خاص کار نه دی کړی خو ښځه خاون مې وجنګولو بس یو بل د طلاق ور هغه ته تو کام کرګی بیټا درا تا کار کړی را دلته ځان سره کې نه دلته تا اصل کار کړی. ولې شراب کې انسان کی خو د ذاته پوری دي که زنا انسان کې د ذاته پوری. کله چې طلاق واقع راشي منځ کې د خاندانونو ته اور لګوي ځکه شیطان په دې ډېر خوشحالیږي ښه. دغه په بخاري شریف کې روایت دی یو سړی یو ماشومه ساتلې وه او د هغې نکاح د چا سره په زبردستۍ کړې ده او هغه جینیا اوس هم نه ده رضا اوس څه وکړو دا نکاح د سره شوې نه ده. د جینیا له پکار دي کوم ځای کې خوښ هلته نکاح وکړي. یو سړی و هغه شادي شده و هغه غیب شو ډېره موده. نو زموږ د دیر یو قاضي صاحب فیصله وکړه چې دې نکاح هغه مونږ ختمه کړه او چې اوس دا جینۍ کوم ځای کې غواړي ځان له نکاح کولی شي. دا جینۍ چې دی نکاح د ختمېدو نه پس عدت تیری نو کم عدت په تیری څلور میاشتې لس ورځې به تیری ښه. ځکه چې دا کم خاوند د قاضي فیصله کړې ده چې دا خاوند د دوی اوس نشته ورک شوی دی نو دی به په حکم د هغې سړي شي چې لکه د فیصله به دا وشي چې دی مړ شوی دی. او کم سړی چې مړ شي نو ښځه څومره عدت تیری والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن 14 شهرا. زموږ د زنانو رواج د چرته غم خادی لزی یو بل پیسې ورکوي. نو کله ناکله یو زنانه سوچ کوي چې دې سل روپیه راکړي زه به 200 ورکوم داسې کول څنګه دي په دې کې خو سود نه راځي. داسې ضروري نه ده البته که د یو بل سره داسې کوي دې ته د احسان معامله وایي دې ته سود نه وایي ښه. هل جزاء الاحسان الا الاحسان. زما شهوات ته کنټرول نه بار دي. یو پیر صاحب لتلی وم هغه عالم هم دی هغه راته دا وایي چې په خانقاه کې چله ولګوه یا روجی نیسه دی صحیح علاج دی داسې کول. دا سره عالم نه دی چې داسې خبرې کړې. د شهواتو علاج هغه واده دی. څه دی واده؟ یو سړی وږی شوی دی توته د قرآن تلاوت وکړه دا د انسان عقل مني. یو سړی تږی شوی توته اوبه مسکه د قرآن تلاوت وکړه لس رکعت نفل وکړه دا ستا عقل مني. د شهوات تو علاج څه شی دی؟ واده کول. د شهوات تو علاج چلی نه دی ښه چې په خانقاه کې چله ولګوه. دا دویم علاج دی نه. دا نبی علیه الصلاۃ والسلام اسې عارضي علاج ښودلی و. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمی یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج. بخاری شریف کې روایت دی اے نوجوانانو
پتاسو کې چا وس کیږي نو ځان له واده وکړي، او ملم یستطع چا وس نه کیږي فعلیه بالصوم، فعلیه بالصوم نو بیا دې روژه ونیسي عارضي او علاج وته خود چې کله ناکله په انسان داسې حالات راځي چې زر واده نشي کولی، نو عارضي علاج دا دی چې روژه نیسه. ښه دا خو ماته عالم نه ښکاري، صرف پیر راته ښکاري. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی.